ولسمشر بایدن اعلان وکړ چې د 2020 کال تر سپتمبر پورې به اسکر له افغانستان څخه ووزي. دا تاسو لپاره څه رقم یو خبرو؟ خب البته د قدم لمړی دا چې د سرتیرو د وتلو خبر نه و ځکه په تیرو دوو کلونو کې د افغانستان حکومت د امریکا له حکومت سره تل په دې اړه خبرې کړې دي. بحثونه پرې شوي او تل مختلف احتمالات او د سناریوګانو وړاندوینه شوې وه. یعنی موږ لپاره نوی خبر او د تعجب وړ نه و. لدی ور اخوا لکه څنګه چې جلالت مهاب د افغانستان جمهور رئیس په دې اړه خبرې کړې دي، د متحده ایالاتونو د دې پریکړې موږ درناوی کوو. موږ ورسره کار کوو. دوی زموږ نړیوال متحد دي. په تیرو 20 کلونو کې موږ د ټولو همکاریو ستاینه کوو او اوس هم پر دې کار کوو چې انرژي او همکاري په دې راټوله کړو چې افغانستان تل پاتې سولې ته ورسیږي او اقتصاد پرمختګ او په ځان بسیاینې ته چې موږ ټولې هیله لرو ورته ورسیږو او خودکفایي اقتصادي کې همه ما ارزو شه داریم برسد. که څه هم نړیوال ټولنې ویل چې تر 2040 کال پورې به له افغان ځواکونو څخه ملاتړ کوي، د مرستو جلبولو په برخه کې تاسو څه کارونه کړي دي؟ قرار کې شما هم شنیدې؟ لکه څنګه چې تاسو هم اوریدلی، د افغانستان د پاوز د تمویل په برخه کې هیڅ شک نشته. قرارداد په خپل ځای دی او دوی تل په زغرده ماته او په کابل کې زمونږ همکارانو ته تایید کړی دی چې مرستې به دوام پیدا کړي او زمونږ د ولسمشر او د متحده ایالاتو د ولسمشر ترمنځ په تلیفوني خبرو کې هم په دې مسلې بحث شوی دی او په دې اړه هیڅ شک نشته چې د پاوز تمویل به دوام وکړي او لاغوی به د نړیوالو قوتونو ملاتړ هم دوام ولري. له افغانستان څخه د سرتیرو د ایستلو له اعلان سره خلک اندېښمن دي. آیا تاسو په خپله اندېښنه نه لرئ؟ خب ببینین، زه هم په دې اړه اندېښنه لرم. کله چې ما د طالبانو عکس العمل ولید، د هغوی عکس العمل مثبت او رغونکی نه و. په تیرو 20 کلونو کې په افغانستان کې د بهرنیو سرتیرو موجودیت د طالبانو لپاره یو پلمه وه او په تیرو 20 کلونو کې یې تل دا پلمه کوله چې په افغانستان کې بهرني سرتیری دي. د افغانستان د خلکو په وړاندې جګړه او تاوتریخوالی ته دوام ورکوه. کله چې دا اعلان وشو، زما هیله دا وه چې هغوی به زیات مذاکراتو ته آماده شي، رابه شي او جګړه او وژنې به پای ته ورسیږي. خو کله چې ما د هغوی دا اعلان واورید چې نه غواړي په هیڅ یوې غونډه کې ګډون وکړي، نه یوازې دا چې مسؤلیت د هغوی په غاړه دی، بلکې زموږ د ټولو خلکو او آن زما لپاره د اندېښنې وړ ده. طالبانو ویلي چې تر څو پورې چې بهرني عسکر له افغانستان څخه وتلي نه وي، په هیڅ راز کانفرنس کې به ګډون ونه کړي. څه فکر کوي؟ قرار کې ما قبلا هم لکه څنګه چې ما مخکې هم ویل، د افغانستان حکومت خپله بشپړه ژمنه کړې ده، چمتو دی چې د سولې په برخه کې هر ډول مثبت ګام واخلي. موږ چمتووالی درلود چې د ترکیې او نورو غونډو کې ګډون وکړو، خو دا چې هغوی ویلي دي چې په هیڅ ډول غونډو کې ګډون نه کوي، د جګړې پای ته رسولو او په یو ډول د سیاسي هوکړه وشي، د هغوی ناغېړي ښکاروي.